کو بیا هم استړی مشي مخدې چې جنرال صاحب ته پوښتنه مطرح کوم له ایران څخه زموږ یو افغان کډوال اړیکه نیولې د نظر به هم واورو. لومړی ځان راو پیژنې ګران ورور استړی مشي. بله اړیکه پرې شوې ده، بخښنه غواړم تاسو بیا هم کولای شئ موږ سره اړیکه ونیسئ. جنرال صاحب، د امریکې د افغانستان د بیا رغونې لپاره څه کومې پروژو چې دي د هغه د سر مفتش لخوا داسې ویل شوي دي چې د دغو احتمال ډېر هم شته چې ښایي د دغو الوتکو یو شمېر پروژې افغانستان ته مخکې له راوړلو څخه هم خرڅې کړی شوي اوسي؟ دلته دا ورښیي چې امریکا په ځینو مواردو کې بیا ژمنتیا نه لري، په خپله په فساد پورې ککړه ده، یا دا چې له هغو کسانو سره چې قرارداد کړی قراردادیان بیا په دې برخه کې ژمنتیا نه لري. په دغه ډول ټولو کړنو سره آیا هم بیا باوري یو چې رښتیا هم تر 2018 کال پورې به موږ افغان امنیتي ځواکونه او یا هم افغان هوایي ځواک پیاوړی ولرو؟ زه په هیڅ باور نه لرم، په امریکا هم باور نه لرم، ځکه دا سرمایداری مملکتو کې دا دوکاو او غلا زخت لري ده، بیخي زیات دغه شرکتونه زده الکته کې جوړي یا نور وسایل سامان جوړي، اکثرا دوی د خپل نفع په خاطر باندې هر څه کوي. که چیرته دې پرزی مخکې له مخکې په بازار کې پلورل سوي وي یا په تور بازار کې چې ډېره دنیا یې اخلي پلورل سوي، په دې کې شک مګڼئ تاسې، ځکه چې اوس خو تاسو ته معلومه ده چې اکثرا ممالک چې په هغو باندې تعزیرات وضع سوي یا بل مسایل پرې باندې سوي، هغو د ټولو تور بازار نه وسایل اخلي او له یوې خوا دوی تعزیرات وضع کوي، مګر له بلې خوا یې خوسي کوي چې په تور بازار کې خرڅ شي په جګه بیه. دا د دې سیستم ده، دا د دې قانون ده، د دې نه دغه مه کوئ. خو یو شی افغانانو ته لازم ده، یو شی ورته لازم ده، او نوی حکومت او نوی دولت ته هم دا لازمه ده چې نور د خیرات لاس ته ډېر ونه ګوري، ځکه د خیرات خو هغه سوی ډوډۍ ده چې تا لستوني نه تېرېږي در به نه کاڅوک توده نه درکوي، هغه سوی سړی ډوډۍ تا ته درکوي. خو جنرال صاحب، دقیقا دا هم باید بیاد ولرو، کله چې افغان حکومت دا اعلان وکړ چې هند له افغانستان سره پوځي مرستې کوي، هغه هم د درنو وسلو مرستې کوي، دا امریکا وه چې هند دې ته اړ کړ چې بیا یې وویل چې نه، له افغانستان سره په دې برخه کې تر اوسه پورې موږ ژمنتیا نه لرو چې مرستې وکړو، ځکه چې دغه درنې وسلې ښایي د مخالفینو لاس ته ورشي. بالکل، یعنې موږ که درېیم کس ته هم لاس غځولی د امریکې له لورې دغه لاس زموږ لنډ شوی ده. بالکل، دا خو بالکل زه تاسو سره منم، لپاره چې امریکا دا قوت لري په نور باندې دا فشار هم اچولی شي، په دې کې ولې دغه شی چې موږ ته راکوي دا هم قابل د دې ده چې موږ یې واخلو، موږ ته ډېر ضرورت د دې فایده نه ساسې به ولاړې ځای به نیولی، او ما بار بار دا ویلي دي چې آخر کې به کبالي، دا ما دوه کاله مخکې ویلي انشاءالله دا تلویزیونونه یې ټول اوري چې داسې جنس موږ ته راکوي چې آخر کې به کبالي، او همدغه جنسونه چې په دې کې موږ او تاسې بحث کوو چې دوی وځي یو ته دا جنس پرېږدي، ما ویل چې خلکو دا هغه جنس درته پرېږدي چې فقط تی کبال کې دی دی وړو دغه نه لري، کوم شی چې دی وړه سي هغه تا ته نه پرېږدي، هغه داسې اوس هم درته وایم. که چېرته په امریکا په دې باندې پوه سي که نه، هغه د موږ نفس ښه لیدلی ده چې ګورې دا د امنیتي تړون په معنا باندې داسې و چې رئیس جمهور تر اوسه لا انتخاب نه و او دوی ورته ویلي چې دی به امضا کوي، دا ټول هغه فشارونه دي چې په موږ باندې راوړي. همدغه فشارونه به څنګه د دوی تطبیقي، دا د موږ له طرفه کېږي، دا د امریکا له خوا نه دي. امریکای موږ ته داسې خلک روزي، د داسې خلکو تر شا درېږي چې هغه په سابق کې هم غله و، هم د دې مملکت وینې څکلي دي، هم په دې مملکت باندې زهر ارزو درلود، هغه یې پې کړي دي. دغسې اشخاص و افراد ځان ته روزي چې د حکومت هم ورته ضعیف کا، دولت هم ضعیف کا، او خپلو اهدافو ته هم ځان ورسوي چې هغه ډېر ستر ټولو خلکو ته معلوم دي، واضح معلوم دي ټولو خلکو. جناب اشرف غنی واقعا چې یو خدمتګار دی د وطن د زیبې خیمنه، مګر د داسې حالت د تر اوسه د داسې خلکو ته کې نوري ته باور وکړ چې تاسو به وګورئ میاس بعد یا دوه میاسې بعد چې د همدغو د فشار فقط د اعلی د فشار ته ناست نه خدمت دی وطن ته. که موږ رښتیا خدمت د وطن کوو او سره یو لاس یو واحد سو او خپل وطن ته ارزښ ورکړو، بیا نو امریکا هم په موږ ساتي. یو اړیکه بیا هم لرو. صادق یار ورور موږ سره په لیکه کې ده. یار صاحب ستړي مشه، مهرباني. السلام علیکم، احترام تاسو ته.
جنرال صاحب محترم ته زموږ سلامونه او تاسو ته زموږ وعليكم السلام ګورې تم سلامونه ترام زرو داخلنه تاسو په زمتم امیر باندې مخکې چې جنرال صاحب محترم ول چې رښتیا ده چې موږ دغه یار لاسکار سره د یو څوک صبرونه د تاسو په توګه دا یو واقعیت خبره ده او موږ ډېر زیات تیاریم دلو دي چې دا تیاریم واکسن په هغه وخت کې اوسه پرځې شي او اوس نو په دې کې داسې هم شوی شته چې یو تیاره د اوس پیرن فاره ده په نوم د شخصي کارونه کې دغه وروستۍ تیاری پخوانی او بله دا چې صاحب د موږ دغه سطحې رهبري اوس یو بهیو نفر دی درته وایم چې مثال د موږ یو وخت لنسونفایو په نوم د زرار چې اوس پیرن وزیر د خارجې ده باور وکړه ما و د یو وخت یو بایسکل خرڅولو دی او بایسکل موږ نشو لیکلی نو ته اوس فکر وکړه خپلې خبرې نه دي زه نو په سطح د دنیا بدانې موږ نو د افغانستان به څه دفاع وکړی شي اول خو زر تر زره باید رئیس صاحب جمهور خو دا لري کې یو بل څوک راولي والا او کې یو دولسم پاس هم راولي خو مقصد دی دنه بخې یو څه به د خټو پیزې به راته کېښودلی شي محترمه بل دا چې موږ سی فعلن په وزارت امور داخله کړې چې مثال یو بحث لرو چې ریاست جنایي ده چې دا عدلي پولیس دی دغه پخوا به موږ ټول مسل د افغانستان به چې کوم جرم کوم شی به کېدو موږ همکاران پکې درلودل موږ به دا خلک ګرفتارول او متاسفانه چې هغه خبره خو ستړي ده چې خپل موږ اوس فعلاً د وزارت امور داخلي د سپاتر رهبري ټول د خورزابتانه پولیس کې پراته یو او ټول اسناد سختي کې جوړ کړي دي چې په نوم د دې چې زه پوهان یم یا پوهمان او پر راس کې هم څوک نشته چې دا څوک تلیدار دی او کې یو څوک اوسې چې دا څه کاره یې د تا اسناد چېرته د پوهان اخیست مثال زه لسان ډیپلومه زه غواړم د ډیر لسکر زه باور وکړم چې کوم داسې مارجنه ویرم چې په پولیس کې د ماستري واخلم څه خاصه چې یو خورزابت راسته د دې ځان پوهان مریږي نو بنان صد امریکا صد د مونږ سره جفا کړی دا واکن ما به خپل هم څنګه د اسنادونو لپاره په دې وزارت داخله کې مو به امریکای ته ورته ورم دا هغه ساده ټکنالوژي لري د وطن په خاطر باور وکړه چې د مونږ چې چیرته د سیواده چې چیرته چکاچو چې چیرته یعنی اصل په هغه کې نه راځي چې دا غږ خر کې ممکن شي دی اوس پیر نن په ساته دی عموما کله ته وایم څل چا دې دې چې درې دې نه ته په شپږو میاشتو کې یو چاته ورکړي لکه چا چې خپل جیب نه وروړي د مونږ د وزارت داخله کې مونږ ډیر په تکلیف دو او د وزیر صاحب د رئیس جمهور نه زده خوښ لرم چې زه تر زره صاحب د مونږ د وزیر صاحب په شمول او د دې په خصوص په دفتر کې صاحب یو څو دنه کې صبرانه کې نه ولې دې صاحب باور وکړه او د زمونږ یو خوښ صاحب منصب صاحب چې یو ډېر په خوانی صاحب منصب ډېر په ساده ډېر پاک سره دې مونږ مسلکي سره او چې دې په بوکسو هغه به کوم هغه د نودلو کوم مسله بل په بوکسو په دشان راوتلو دي په هغه نه باندې د سکترانو یو مثال د سنور موضوع چې موږ په دې سره دې موږ دې په ترڅو چې موږ پولیس جوړ نشي باور وکړ چې یو څه نه جوړ نشي جوړېدل او اواز دې جګړه سم د خوښ لرم چې موږ په پولیس مور کې دې توجه وکړي په خصوص پولیس دې چې څوک مسلکي اندي چې وکړي چې دا دې د غلو دغه شانم چې شي څنګه دې دې زیات مننه کوم صدقې سمبال 2 میلیونه ډالر په پولیس باندې وای تر اختیا ده د هر وزیر تاسو پښتنه وکړي چې هر یو د دې په وزارت نه تللی ده هر یو تر 200 میلیونه ډالر زیات وړي دي یو مثال کابل بانک چا وړي د سره د موږ د رئیسانو کشفي ورګنو وړي ده سه یو څه دیم خبر او اطلاع مشخص ده نو دلی سه چې موږ خپل اطلاع ځاني ورکړي چې یادی کابل بانک دوه نه پیسې وځي او د دې په خپل اخونه وخه اخر نو بنا د دې موضوع د چې اوس فعلا ډیر زیات مننه کوم یار صاحب تاسو نظر مو واخیست زه په پښتنه دا ډول مطرح کوم چې د امریکا له دغه ناغړیو سره سره افغان لوري به څومره ملامت ده. امریکا به وایي چې زه مرسته کوم 15 شپږ اته لس سل تیاری آیا افغان لوري دا اوس که پوښتل شوی دي چې ته څه ډول مرسته له ما سره کوي د څه ډول هلیکوپتر یا د څه ډول تیارو مرسته ما سره کوي څومره رښتیا هم ګرام ده افغان لوري اول خو زه صادق خیر صاحب ته وایم چې دی حقیقتا چې دې وطن خدمتګار ده هر هغه څوک چې حقایق پټي هغه خاین ده هر هغه څوک چې حقایق برملاکی او وای دی خلکو ته دی ملت ته او دی دولت ته هغه دی دی وطن بچی هغه دی دی خاور بچی دی هغه که مسلمان هم ده نو خبره په دې کې ده چې زمونږ ملامتی واقعا په هوایي قوتونو کې زه نن ورځ هم بهترین پیلوټان منګ لرو بهترین متخصصین هم لرو بهترین انجینران دا خو سمات ما نو د جمال ته څو کال کوم کوم نه دی هو یو د هغو نه چا پښتنه نه وکړه دا فقط په سیاسي لحاظ دوی په خپل مابین سره وغږیږي او بس سره وایي نه په دې مسلک پیږي
نه دې مسلک په اهمیت باندې پیږي. یعنی جنرال صاحب تاسو وایئ چې اواز دې مرستې په نامه باندې خوشاله دي؟ بالکل بالکل خبر هم دغه ده. دوی حتی نه پیږي چې دغه الوتکه څومره نواقص لري، حتی تعلیم نامه یې چاته نه ده معلومه چې دغه الوتکه که چیرته هوا ته جګیږي کوم مشکلات ده لري، چې د هغې د رفع کولو لپاره یو پیلوټ څه کولی شي. نو دوی ته هیڅ معلومې نه دي، فقط په دې معنا چې امریکا ورته وویل چې دا مرسته زه درسره کوم، دوی داسې حتی ورته خوشحاله سي، فقط تاسو وایئ چې د ده په جیب کې ولوېدي. البته جناب صاحب دا باید له یادونه اوسي که د مرستې مسله هم اوسي، خو دغه پیسې پر افغانستان باندې حسابېږي او حساب شوي هم ترونه نه پوهېږي. اولین ضرورت ما بار بار دا ویلي چې په وزارت دفاع کې باید متخصصین، بورد متخصصین موجودي، چې رئیس جمهور له هغو سره مشوره وکړه چې دغه سلا زه واخلم که یې وانخلم. زه دا منم چې ستا دغسې اشخاص چې سیایې ته ډېر خدمت کوي دا ستا دې کې انکار نشته، او همدغه خلک دي چې امریکا که موږ ته خاوره هم راکوي دوی سره زر ورته وایي، همدغه خلک ورته وایي. مګر هغه څوک چې د افغان بچی ده او د افغانستان په باندې ګران ده او مسلکي سړی ده، چې هغه ته که پوښتنه تېر وکړو هغه درته وایي چې داسې د موږ میدان بندۍ تر اوسه ولاړې دي. دغه الوتکې یو ورځ دغه ته تلمه هندوستان ته، له پاسه مې ولیده چې پوس په پوس باندې ولاړې وې په یو کونج کې. نو ما ډېر افسوس وکړ چې پروردګاره خدایه په دې وطن کې کوم چښتن شته یا نه، چې له اقل دا پوښتنه وکړه چې یو کال دوه کاله د الوتکې راغلي دا چا راوستلي دي؟ نو خو بېرته یې ورکوي، هغه د پرزي چی ده. نو ورته وایه چې د ما په میدان کې مه پرزه کوه، ما مه پېشرموه، په ما یې مه حسابه، اوس دې چې راوستلې ما زه درسره وړه چې دی پوه شي چې دا وطن چښتن لري. که چېرته امریکا په دې خبره پوه شه چې دا وطن چښتن لري، نو بیا به نو جان کیری چې جان مرجان خلک ورته وایي، بیا به نو دلته نه راته، موږ ته به حکومت نه جوړاوه. نو هر وخت چې یو مملکت پوسه ولو په هر قدرت کې سي، چې پوسه چې دغه وطن چښتن لري، بیا نو دغسې کارونه نه کوي. بیا هم یو اړیکه لرو حبیب الله ورور موږ سره په لیکه کې ده. ګران ورور ستړی مه شئ، مهرباني. السلام علیکم استاد مېلمه، ګران مېلمه، سلامونه. وعلیکم السلام، بیا ستړی مه شئ. او د مې نظر دا وزارت دفاع کې ټول کافر کذابید ده، تر سربازه پورې ټول پر روابط مقرری، او تر لسه پر روابط مقرر چې هغه خدمت نه کوي. زه په روابط په نظر کې نه نیول کېږي، ټول روابط دي سرباز ما کې فلاني جنرال وراره ده، د فلاني وزیر رانه ده، او کلیوال ده، دې رقم خوتن نه جوړي. ته وګورې د وزارت دفاع کې اوس نه حال ده، څه حال ټول بوټونه د یو بوټ نه هم دوی پیسې ګرځي، بوټونه خرڅېږي د وزارت دفاع کې، د هر کمپنۍ سره کېږي، تیل خرڅېږي، مرمۍ خرڅېږي، څه څه فساد وګورې نه وزارت دفاع کې نه. دم اشرف غني صاحب همدا هیله ده چې د لطفاً لطفاً دا وطن د نور نه بربادي، دا ټول په موږ حسابېږي. ورځ به داسې ورځې چې امریکا به وایي چې دا مادونه تا سره کړي، او جی ای معلوم دي چا به یو دوه دښمنانو به خوړلي. بله بله، ښه مننه کوم ګران ورور. جنرال صاحب د سر مفتش په موندنو کې دا ویل شوي دي چې دغو الوتکو 240 ساعته الوتنه کړې ده، او د دې لپاره څکه چې له 400 تر 500 ساعتونو پورې بیا هم الوتنه وکړي، نو تقریبا $200 میلیون ته اړتیا شته چې ولګول شي او دغه الوتکې پې جوړې شي. یعنی تقریبا نیمایي نورې موږ په دغو پیسو باندې بېرته اخیستلی شوه، تقریبا پر 500 میلیونو باندې اخیستل شوي، په 200 میلیونو باندې بیا جوړول ده چې $2 میلیونه مصرف راځي په ټوله کې. دغه ډول کړنې، یعنی افغان حکومت کولی شي چې ورته وایي چې دغه د بیا جوړولو پیسې هم تاسو په اصلو پیسو باندې واچوئ او سم شی افغانانو ته واخلئ؟ بیا زه غواړم زه یو مسلکي سړی په مسلکي خبرو باندې وایي. کله چې الوتکه سړی اخلي، هلته یو فرمولر په نامه ده چې په هغه کې لیکل شوي وي چې د دې ریسورس څونه ده، یعنی څو ساعته د ده بدن کار کولی شي، نظر په کلونو هم ده، نظر په ساعتونو هم ده.
انجن څو ساته کار کوي د څونه وخت لپاره کار کوي لدی معلومیږي چې دا زړی ترینې الوتکې وي چې نور د الوتکو الوتو ور نه و رنګ کړی وي او افغانستان ته ورکړي ځکه 200 ساعته یا 300 ساعته دی الوتکې دا معنا د یو میږي لري یو بدن د یو تیارې له 200 ساعتو نه زیات ده چې هغه پرواز کولی شي او یو انجن هم په همدغه شکل که د 200 ساعتو نه ده یو مقدار ریسورس لري هلته نوشته دي داسې 200 ساعته پرواز کړی بیا دستي پرزو ته اړه سوی د دا خو نو هغه زړې وي چې بس چېرته په دغه کې کباړ کې پرتې وي هغه یې راویستې رنګ یې کړې لکه دا ثابت به افغانستان ته هم داسې د قبرستان د موټرو نه به خلکو راوسته بیا به هغه رنګول دغه بازار ته وي دا نو معلومه ده چې هغه خبره ده که نه نو ما بیا درته ویلی چې په دې وته کې نه چا فرمولر ولید زه په دې نامه پېژنم فرمولر نه پوهېږم ترجمه یې فارسي ماته معلومه نه ده تعلیم نامه لري فرمولر لري او اول قسمه دویم قسمه د کتاب د ساختمان لري یعنی د پښتنه د جنرال صاحب چې څوک دغه فرمولر دغه معلومات چا باید لیدلی و په داسې حال کې چې مرسته د مرستې په نامه ورکړل شو د تی خلاص نن ورځ واپخان قهرمان هغه یو مسلکي سړی ده هلته پلس ها و انجینران دکترا لري په تخنیک که چیرته دغه سړي سره سوی وی هغه به خپل تخنیکان ورته راټول کړي و او دا به ورته ویلي و خو افغان حکومت وایي چې ملي دفاع وزارت وایي چې کله دوی پوه شو چې دغه الوتکې زړې دي نو دوی ودرولې او وای نه اخیستلې یعنې ګټه یې ترې ونه اخیستله خو څوک چې بیا دای ورڅخه اخیستلې وي بولي او د ده په بدل کې نورې نوې ورکړې وي نه خبره دا ده چې په دې پوه سو کنه اول خو دغه ګوري په دې کې دوی پوهېدی نو وزیر دفاع د ما که د په یادې په دا تلویزیونو کې چې روښه دی چې په ټولو باندې ګلان شیندلو ګلکاري او موږ ورته نارې ویلې چې مې پیشین د تیارې وګوره دا چی دي او په ډېر افتخار باندې نارې ویلې چې موږ سره داسې یو کومک سوی ده چې په دنیا کې د چا سره نه ده سوی او هېڅ یې نه ورسره سوي موږ خو دغسې افراطي خلک هم یاستو بیا چې نه پې پوهېږو هم ځان پوه ګڼو کوم شی چې د موږ نه دي زده په هغه کې هم لاس وو هغه کې ځان متخصص ګڼو ښه جنرال صاحب اوس مهمه مسله دا ده چې دو شپیتل چورلکې به موږ ته راکوي او شل بالا کشفي الوتکې به موږ ته راکوي له کومې پالیسۍ له مخې څخه باید دغه مرستې یا دغه راکړل شوې یا کله چې راکوي د دغو په اړه موږ تصمیم ونیسو چې وایې خو یا وایې نه خو زه وایم چې اوس هم ساري وخت موږ متخصصین په هوایي قوتونو کې لرو زپ می تایقنم بیا تکرارم اگر چاتا دا چاپلوسی هم نکنم دیما دا عادت هم نده دیما حقایق و ایل عادت نوی جمهور رئیس باید دغه خلق را او والی دوی کینه او دیدوی تمام اوصاف دیدی دی علو تو کورتو وای چی دغه سی اوصاف لری آیا تا سی دیدی دی پارا مساید گرنه چی با افغانستان کی چون وقت تعلیم تربیه کولا سوی څنګه د دین استفاده کولای شي چې مونږ یې واخلم خیرات هغه وخت بیا مونږ کولای شو وایي چې هو ما درته ویل چې مونږ بهترین متخصص لرو بیا هم جنرال صاحب یو اړیکه لرو نعیم الله ورور له ننګرهار څخه مونږ سره په لیدو کې ده ګران ورور سړی مشه مهرباني السلام علیکم شکر تاسو ته خبر کړم د مدرسې په لیک کې سلام علیکم محمد نعیم وکړه مهرباني د ټلویزیون غږ ملک زرا کورو کې غږ به موخه شي ګرانه مشر باندې هم انا کوم چې ان چا سره یو ځان د ویسا چې دا سره سنوي تعزیری کې دی ولوس په وړاندې هغه څه څه مشکلات نه خوان شي دي او په خاطر ارمانه توګه سوالونه زه ځواب وایو بری پوښتنه لرم دا چې په نظامي چارو کې پر اختیار هم تخصص مو مشکل
کوم جهه پورې چې اوریدل کیږي اوریدل کیږي رسمي اعلان کې نشته ده. نو په دغه شی کې مشر ورور ته او څو معلومات مونږ ترلاسه کړي ډېر مننه. ډېر زیات مننه کوم انشاء الله جنرال صاحب استاد په نظر یا پښتنو باندې نظر ولري. جنرال صاحب د کادر یا د کډونو د بیا ګمارنې او همدارنګه د مجازات او مکافات او مسله یاد کړه، د دې ته تاسو هم رڼا واچوئ. اوس چې دا ویل کېږي چې دغه بیا هم زه پوښتنه مطرح کوم چې دو شپېته بالا هلیکوپتر او شل کشفي الوتکې ورکول کېږي، آیا ضرور نه ده چې پر میکانیزم باندې باید بحث وشي چې پر کوم میکانیزم باندې تاسو دغه مونږ ته راکوئ، د دغه الوتکو نوعیت څه ده، او لکه څنګه چې تاسو مسلکي اړخ باندې پوهېږي چې انجن یې بدنه یې تر کومه حده پورې کار کولی شي، که څنګه ضرور څه ده چې مخکې له مخکې څه هر څه باید سپین کړی شي؟ ګورئ، د کشفي الوتکو سره خو زه بیخي ډېر زیات موافق هم، ځکه دا ډېر اساسي الوتکې، اما شرط یې دا ده چې څه نه ودی. شرط یې دا ده چې څه نه ودی، ځکه په کشفي الوتکو کې د هلیکوپتر به پرېږدي. یو څو خبرې زه لرم چې تاسو ته وکړمه، بیا د ورور سوال ته هم ځواب وایمه. کشفي الوتکې عموما داسې وسایل لري او داسې عکاسي کامرې لري چې له مخې نه له شانه او له جنانه عکاسي کولی شي، او په عین زمان کې همدغه معلومات راسن مرکز ته دقیقا لکه د تلویزیون پرده غوندې ورکولی شي، چې د هغو په خریطه باندې یا د هغو په نقشه باندې بالکل لکه د همځکه چې لیده کېږي داسې دا دی وادت. اوس خبره په دې کې ده چې دا کوم نوع دی، ایا همدغه سې وسایل په دې کې شته؟ حتی که تاسو ګورئ ډېرې غټې کشفي الوتکې خو مونږ ته څوک نه راکوي، لکه هواکس هغه ډېر دقیق دي، هغه تر 200 کیلومترو پورې جنایي عکاسي کولی شي. هواکس هواکس هم درې نوع دي، پوه شوې که نه؟ مثلا دا خبره مې په دې خاطر یاده که چې ناتو جنرال صاحبان دې پوه شي چې په افغانستان کې څوک شته چې د ناتو قوتونه ورته معلوم دي، خواص د الوتکو ورته معلوم ده، څوک شته دغسې. په هر صورت که چېرته هغه الوتکې چې په تمامو وسایلو د کشفي باندې مجهز وي، چې هغه مثلا که چېرته په یوه منطقه کې چریکان وي او دوی هلته پرواز کوي، مستقیمه نور خدای شي، هغه ډېرې ښې الوتکې دي، واقعا ډېرې ښې. بدون له شکه چې ډول مهمه ده، چې ډول باید معلوم شي، دغه ډول اوسي چې بیا بېرته پرزه شي که ډول هر ډول. نه نه، ما درته وویل چې خواص تکتیکي او تخنیکي چې زموږ پیلوټان محترمینه هم ډېر ښه پوهېږي، دا په کې لیکل شوي او څونه پرواز کوي. بیا موږ دې ته ویلی شو چې څونه وخت کېدای شي دا په افغانستان کې اوسي، که چېرته د دوه کلو یا درې کلو دپاره دا نور وخت لري، بیا موږ ته ضرورت نشته، ځکه موږ غریب مملکت یاستو، بیا موږ دا نشو ترمیمولی. بیا رښتیا هم فرزه ډېره قیمته ده، یعنې تر خپلې تیارې نه بعضې فرزه جات قیمت زیات لري، داسې شته، داسې فرزې پکې شته. نو په دې خبره له اقل له اقل چې په دې مملکت کې لس تر پنځلس کاله خو باید پرواز وکولی شي. جنرال صاحب، د پخواني ولسمشر هغه خبرې باید تکرار کړم یا یې په یاد یې کړو چې ویل چې زه له امریکا څخه جیټ الوتکې غواړم او دا بمبیره کړه. رښتیا وایي، همدغه څه شوي دي په دې کلونو خبره همدا ده، لکه همدغه الوتکې چې دا شپاړس تاسې مې کنه، دا زما هڅ په دې خاطر و چې یعنی کله چې موږ یو جنس له چا نه اخلو، غریب مملکت یاستو، قیمته به یې واخلو، اما طول د ژوند دغه به ډېر وي. اوس هر کال ناتو یا امریکا له افغان حکومت سره 15.1 میلیارد ډالر په پوځي برخه کې مرسته کوي، آیا لازم او ضروری دا نه ده چې افغان حکومت دا ډول یو میکانیزم او پالیسي غوره کړي چې دا مرستې دوی ته نقد ورکړ شي او دوی وکولی شي له نورو هیوادونو څخه خپل د پوځ هغه اړین توکي ترلاسه کړي؟ زه باور نه کوم چې دوی ته نقد پیسې ورکړي، خو بیا هم دا د کومک د موږ لپاره ډېر کم ده، د اخیستو د سلا دپاره ډېر کم ده، ځکه هغه الوتکه چې هغه مدرن ده هغه ډېره قیمته ده، یعنی کمترین قیمت ممکن څلوېښت یا پنځه دېرش میلیونه ډالر. یعنی موږ به په کال کې پنځه نه اخلو، په کال کې به یو واخلو. ښه خبره ده، په دې کې زه موافق یم کاملا. اول خو د موږ استقلال او ازادي ښیي، دویم د موږ خارجي سیاست ښیي چې موږ له ټولو مملکتو سره یو مملکت نه انتخابوو. زموږ یو رهبر یو وخت کې ویلي زموږ غټترین اشتباه دا و چې موږ یو مملکت انتخاب کړی و. یو مملکت باید انتخاب نه سي، موږ باید ډېر دوستان په دنیا کې ولرو، او زموږ جغرافیه
دا ایجاب کی چې ډیر مملک د سلمو سره دوستي غواړي وکړي. دا چې موږ پرې خوده دا جغرافیه د وړو هم جنرال سره مهمه مسله ده. لکه د هند مسله کله چې د درنو وسلو د ورک پرکړې مسله یاد شوه. دا څه ده؟ چې هغه وخت یو مملکت پرې دي چې خپل مستقل او آزاد و سي چې هغه په دې پوسه چې ته چښتم لري. چې هغه په دې پوسه چې تا په مملکت وحدت وجود لري. چې هغه په دې پوسه چې تغل نه لري. چې هغه په دې پوسه چې خودخواه نه لري. هغه په دې پوسه چې ته ملي خپل شخصي ګټې تر ملي ګټو نه قربانوي. هغه چې په دې پوسه چې دی وطن کې ځوندي انسانان شته. بله بله. نو بیا دا تا سره کولای شي هغه په دې باندې پوهېږي لکه بعضې مملکتونه چې وایي چې وایي موږ نیمه ډوډۍ خورو خو خپل آزادي ساتو. ډېره زیاته مننه کوم جنرال صاحب، وخت مو پای ته ورسېد. تخنیکي همکاران د وخت د نشتوالي د کادرو خبره پاتې شوه. ما ورته ویلي وو دا یوه خبره کوم مهرباني په لنډو یې که چیرته ډېره لنډه وایم، په مملکت کې نظامي کادرونه مخصوصا په اردو کې مطابق د قوانینو او اساساتو او د دیسپلین دی اردو تعین نسی، د هر چا په خوښه باندې تعین سي، هغه اردو نه ده بلکې هغه د لاس خارجانو ډیر زر ګرځي. ډیره زیاته مننه کوم درنو لیدونکو، له تاسو هم یو دنیا مننه کوم. تر بیا هم پلو یو بخون کې چې تنتالاس وارم بریالي وسی.